دا غوښته خروسم اسیومز کم اسیومونه چې دلته موجود دي و سټریمینګ ډیټا اکسس دی بیچ پروسیسینګ ریدر دین انستراکټیو یوزر اکسس یعنی هغه په ټولګه ټولګه باندې د ډیټا پروسیس سره رسی لارج ډیټا سیټ اند فایلز دی پروسیسی هغه سره رسی رائټ وانس رید منی دا ډیره مهمه مسله ده یعنی کله چې موږ تاسو د هډوب ډیستریبیوټډ فایل سیستم کارو موږ اپلیکیشن او یا هم موږ تاسو دغه سیستم ستراتیژي په دغه ډول باید دی چې دی باید ریډ هیوی سیستم موږ تاسو مثلا یو سیستم چې ډیزاینو نو په دې کې موږ تاسو په دې پیژو چې دا سیستم آیا رائټ هیوی دی که ریډ هیوی دی یعنی ډېر رایټونه پښکې کېږي که ډېر ډونه ځینې کېږي بیا چې موږ تاسو دغه قرار ورکړئ بیا نظر په هغه باندې یو ستراتیژي ورته انتخابو چې دی دا سیستم آیا اپلیکیبل دی یعنی اپلیکیبل دی د یو ډیستریبیوټ سیستم دپاره که یا هدف دلته موږ تاسو چې یو سیستم ډیستریبیوټ و موږ دلته د کپ تیورم په نظر کې نیسو حتی د ریډ هیوي سیستمو دپاره های اویلیبلټي شرط دی نو زموږ سوال پر دې بنا باندې و چې یو سیستم که چیرې ریډ هیوي رایټ هیوي یعنی ډېر رایټونه پښکې کېږي څه مشکلات منځته راوړی شي په اصل کې موږ خو تاسو ویلی چې دلته ډېر نوډونه جوړوو دا نوډونه ریپلیکاوې موجود دي یعنی سیم ډیټا اند ډیفرنټ سرورز عین ډیټا په جلا جلا سرورو کې پرته اوس که دا رایټ هیوي یو سیستم یې د دا سرورو سنکرونایزیشن مشکل و د سرورو سنکرونایزیشن بل یو چیلنج و زموږ تاسو دپاره چې په که ارګړې اپډیټ واکې کېږي ته دا اپډیټ پر دا ګردو سرورو پروپګیټ وا چا یو ما اپډیټ وکي یا بل سرور ته هغه خبر ک هر څونه ریپلیکاوي چې موجودي په غو انډیکس باندې ساده اپډیټ فنکشن پروپګیټ کیږي که لاس ریپلیکاوي او ته یو اپډیټ سره ورسې لاس سای نور اپډیټ کی کیږي دا اپډیټ فریکوئنسي هر څونه لوړیږي په ما غند ځوان دي خپل سورسونه تر پر دغه کار باندې لګي نو دغه خپل د خزموش ګر سره د ډیستریبیوټډ فایل سیستمونه چې موږ را شروع کړل دا د هغه اپلیکیشنونو د پارس یوټیبل دی چې ریډ هیوی موږ تاسو وایو چې ډیستریبیوټډ فایل سیستمونه د ریډ هیوی سیستمو د پاره سیوټیبل دی یعنی هغه سیستمونه چې ډیر ریډونه کیږي د هغو د پاره باید یې کارو لکه د خبرو ویب سایټونه د کانکون یا مثلا د بازار ریزلټو هغه نتایج اعلانول یعنی چې ډیر ریډ ځینې کیږي د هغه د پاره باید موږ شوک دی ډیزاین کړو We write once read only a file once created does not need to be changed often دلته بیا موږ تاسو په ډیستریبیوټډ سیستمو کې یو بل کټه دامه ویله چې دا فایل چې خپل جوړ سو د دې په موډیفیکیشن دونه مشکل نه دی په دې خاطر باندې پر دې باندې هر نوې شی چې راځي اپینډیج یعنی دا فایل په پای کې ورواچ ورزا پای کې دا سینه دي چې ما باندې یا بل ځای کې ورواچ دا مشکل نه پیښیږي Why this assumption simplifies the coherency یعنی د دې هغه شوالی یا موضوع باندې ټارګټ دل دغه سمپلیفیکیشن نورم د ټارګټ یعنی د نور سوټیبل دغه موضوع د پاره کې نور مناسب کړي صحیح اپټیمل اپلیکیشنز فار دیس ماډل چې دی وای هغه شاپ ټیک اپلیکیشن نه دغه ماډل د پاره ما پروډوس ویب کراولرز ویب کراولر نو خپې جن یو ویب کراولر چې دی بوتونه دی اوسه بوت خپې جن بوت چې دی یو سلف اوټومیټډ رننګ سکرپټونه دي نه د دې ویب کراولر ان چې دی ګرځي مثلا پر داسې ویب سایټو پر دې باندې اوټومات کی ورډونه راپورته کوي نور شان پورته کوي اوس تاسو فکر وکړئ چې دا په ټویټر کې یو کلمه باندې پر یو موضوع چې باندې چې باس کیږي پر دې باندې وای دغه موضوع اړوند څه چې باسونه دا ټول ورکس ولې یو ده په پلان کې مملکت کې نو دلته آیا داسې یو څوک ورته ناستی چې ورته ګوري چې والله په دغه کلمه په دا ځای کې ذکر شوې ده دا ټویټر ایسته که دا نشان نشته پښکې کې دا کراولرز پښکې ګرځي مثلا هغه بوټس د سکرپټو پر دې باندې روان دي دی خپل هغه دغه لري کریټریا لري چې بیډ میسیجونه خراب میسیجونه یا مثلا خراب پوسټونه ډیټیکټ کې اوس هیڅ فکر وکړي چې ته فیسبوک ته یوه کس پورته کې وایلنس یا مثلا جمع اتلس داسې یوه کس دې اوتومات هغه ډیټي یا کور کوي دا داس نه دي چلته یو په نفر سړی ناسي ته درې یو ګورم دا چمشکی کیسته کیا دا کرولرز دي اوتومات سرچینګ سکرپټونه دي چې په دې شان په سګرځي نو موږ ته سوای وای کچیر تا داس یو سیستم یو شی درلودي نو دا دغه تکوالې سي چې د هډوب ډیستریبیوټډ فایل سیستم څخه استفاده وکړي صحیح
دغه بیسیک کمپوننتونه چې دی ماستر سلیو آرکیټیکچر پښکې موجود دی، یعنی هغه ریپلیکیشن یې په ماستر سلیو باندې دی. هغه ریپلیکیشن یې په چی باندې دی؟ ماستر سلیو باندې دی. دغه څخه وروسته وي دغه هډوف د ایچ ډی اف اس نو کې زور وغواړي ویلي هډوف فایل سیستم چې بیا دی وي ایکسپوز فایل سیستم نه سپیس فایل از انټرنل سپلټ انټو بلاکس پر بلاکو باندې چنکو باندې وشل دی ډیفالټ یې څو دی یو سلاتی وشتی تابن د ضرورت پر اساس باندې دا ټیونیبل دی د ضرورت پر اساس باندې دا ټیونیبل دی یعنی دا زیاته کمی دای شي نیم نوډونه مشتاسل رو یعنی هغه نوډ دغه نوډو ته نومان ورتول کیږي ماستر سرور موجود دی ماستر سرور وظیفه چې د منیج د فایل سیستم نیم سپیس اوپننګ کلوزینګ ری نیمینګ د فایلز ان ډایریکټریز دغه د پد پر یاد لري دا ماستر د وای کی سرور دا کار کوي ریګولیټس د فایل اکسس منظم کوي د فایل اکسسونه اوس دا نوډونه یا د شاردونه د ډیټا ډیستریبیوشنونه چې موږ تاسو کو شاید د لوکیشن پر اساس شاید د تاریخ پر اساس یعنی دا ډیټا چې موږ تاسو پر سرور باندې وښو دا پر ډیفرنٹ د غل مشتور کلرو شاردینګ کی ورته ویل کیږي یا شارد کی چې د کمی کی پر اساس باندې زه دغه ډیټا تقسیم کوم پر سرور باندې دا د چاپ کار دی دا د ماستر سرور کار دی بل بیا موږ تاسو ډیټا نور دی منیج د فایل بلاکونه دی یعنی هغه فایل بلاکونه ریډ بلاک ریډ رائټ او کریشن ډیلیشن ریپلیکیشن یوزوالي ون پر فزیکل نوډ عمومي ډول یو دنه پر فزیکل نوډ باندې دا موږ ډیټا نور دی لرو چې وره موجود دی دا اسکیما د نیم نوډ چې دی عمومي هلته موجود دی ریپلیکر موجود دی ډیټا نوډونه لاندې ورته موجود دی کلاینټ چې دی ریډ کی meta data operation the name node څخه اخیستل کیږي دلته د نور موضوعات چې name node چې دی وي د دغه دی fs image structure او امر ته ویل کیږي و انټایر فایل سیستم نیم سپیس او د دې میپینګ بلاکونه او دغه د شان پراپرټی ان په دې کې موجود دي یعنی هدف دا شی دی چې په نیم نوډ یا ماستر سرور کې مشتسی د ریکاردو هغه د بلاکو موکیتونه ځایونه د ټول موضوعات او ریسټ نیم سپیسونه او ریسټ میپینګ بلاکونه د میپینګ بلاکو سره هدف داري چې د فایل کومه برخه په کوم ډیټا نوډ کې پیلا کېږي صحیح دی دغه خبرسته ستور ان فایل نیم نوډ لوکل فایل سیستم کې وای ډیزاین ټو بی کمپیکټ دای داسې ډیزاین سوي دی ولې واځي ادرسونه د شان دی پښکې کې نو به چی شنه کمپیکټ دا لاند په څه خاطر باندې را لاندې په دې خاطر باندې چې دای و هر ریکوست ډیر چابک ریسپانس باید ولري و هر ریکوست باید ډیر چابک ریسپانس باید ولري نیم نوډونه و یوزز ترانزیکشن لاګ لري ګوري نیم نوډ چې بیا دی یو بل مسولیت هم پیدا کوي څنګه مسولیت پیدا کوي ترانزیکشن لاګ د څه پر ترانزیکشن لاګ چې دی یعنی کوم ترانزیکشن نه کری دی کرایټی کار شي سخت رسول کیږي یا کوم فعالیتونه چې سخت رسول کیږي دغه یا داشتونه دی شپږم سمستر کې ډیټابیس کې مشتاس لاګ وی لري ریکوري چې سخت رسول د څه د پاره دا لاګ سخت رسیږي دا لاکس په دې خاطر باندې سات د غکیجه مشتاسي ورې ساتو چې سیستم کراش سي دا غته پاره انډو ریډو بیفور ایمیج افټر ایمیج اجد ولنو پیا دي دا ترانزیکشن لاګ چې دی دغه د سنې میرو وای نیم نوډ یوزز ا ترانزیکشن لاګ کال ایډیټ لاګ ورته ورکړي ټو ریکاوري ایوی چینج ان د فایل سیستم میتا ډیټا ریکاوري د پاره هغه مشتاسي د لاګ څخه استفاده کوي ایډیټ لاګ استورډ ان د نیم نوډ لوکل فایل سیستم اغم په نیم نوډ کې ساتل کیږي چې زموږ تاسو ټول هغه ترانزیکشنونه وری شي کیږي وای هډو فایل سیستم چې وای کنستور ویری لارج فایل اکراس ا لارج کلستر د خموش د هغه د پاره کو یعنی د دې بلاکونو ریپلیکیشن په څه ترتیب دی وای ال بلاکس ان د فایل ار اف د سیم سایز دا یو کریټریا دی لري دا د لوډ بلانسینګ د پاره ټول بلاکونه باید په سیم سایز لوډ بلانسینګ ساده د دې چې دا چنکونه د پر د سرورو ویشي باید په مساوي اړنه ډول باندې ویشي ته چې ریپلیکاوي ولري یا ریپلیکیشنز ولري یا شارډون د چولري چې لوډ بلانسینګ نه پښکې موجود به معنا دی به مفهوم دی نو وای ایکسپیکټ دغه د ایکس بغیر له اخر دا نڅخه اوس ته نو داسې نه سکول چې ګرد په مساوي اړنه ډول ویشي شاید په اخر کې یو دغه فرق راشي the way black size is configured per file the you got file chimustais per blacko bani bishu
دغه سایز د بلاک چې دی د مشتاسیا یاره ولش د ضرورت پر اساس باندې نو بلاکس ار ریپلیکیټډ فار فالت ټولرانس دا اصلي خبره ده یعنی اچ دی دغه دی دغه هډوب فایل سیستم یا هډوب ډیستریبیوټډ فایل سیستم چې دی دا د ریپلیکیشن سپورټ هم لري نو مشتاسیا ویل چې د ریپلیکیشن د پاره مشتاسیا چې کوو سیم ډیټا ان ډیفرنت سرورز سیم بلاکس ان ډیفرنت سرورز عین بلاکونه پر جلا جلا سرورو باندې موږ چې کوو یشدو فال ټولرانس کچری یو دانه نوټ فیل دی دغه د ریکاوري د پاره وای نمبر اف ریپلیکا از کانفیګریبل دام یو ټینیبل دی چې څو دانه ریپلیکاوي نظر ساده نوډو د فیلې دو د فریکوئنسی پر اساس باندې هر څونه چې ستا نوډونه ډیریږي په هغه اندازه باندې د نوډو د فیلې دو فریکوئنسی زیاتیږي د نوډو د فیلې دو فریکوئنسی څه پکېږي زیاتیږي نو دو ته دا چهار څونه زیاتیږي هغه د فیلر فریکوئنسی زیاتیږي یعنی جرجر دغه کیږي وای دغه څخه وروسته دلته موږ تاسو ته وای وای نیم نوډ ریسیوز هارت بیټ اند بلاک ریپورت فار ایچ ډیټا نوډ خیر د دې در مخه چې زه دا موضوع باندې بحث وکړو په هارت بیټ په واضح کوچ دا هارت بیټ څه ته وای کیږي څنګه وایو سلام فاطمه واکټ نیو دو بډ ډیستریبیوټ مش بار سرور فصل کې د هارت بیټ کانسپټ چې دی دا تقریبا د 2010 څخه د کلاینټ سرور سیستمو کې رامنځته شو هارت بیټ چې ته ویل کیږي هارت بیټ څخه هدف دا دی چې درمخه دا سرور به کار نه کوي سرور به کار نه کوي درغو پرې به چې کلاینټ ونه تخنوي لکه مثلا تاسو چې ویب پیج را خلاصوي ویب پیج مثلا چې تاسو ریکوست نه کړی ریسپانس نه درکوي تاسو چې مثلا که په اپاچې باندې هاسټ کوي که په ایسیس باندې هاسټ کوي پر هر یو چې باندې تاسو یو سیستم هاسټ کوي یا مثلا دغسې خپله یو کسټم سرور جوړ کړي یو ویب سرور ته که په نوډ جی اس کې میټرو جی اس کې دغه شی نه کېدی نو دغه څخه وروسته موبایل اپلیکیشن نه راووتله نو خلکو دې ته ضرورت پیدا کړي چې ولا موږ ضرورت لرو و نوټیفیکیشن سروایسز ته یعنی سرور هم یو وخت مجبور دی چې پر دا کلاینټ یو پوښتنه وکړي سرور هم یو وخت مجبور دی نو دا چې موږ وایو دې ته هارت بیټ یا بیټ صورت ویل کېږي چې دی په یو پیریود باندې پر سرور باندې پر کلاینټو باندې پوښتنه کوي او یا هم مثلا د نوټیفیکیشن کیسه سره کم ده هر ثانیه کې تو وګوره چې د نوټیفیکیشن په ټیبل کې نوې میسج پیدا شوې دي کنه دې پیدا شوې که پیدا شوې وي دا ورواسته خلکو ته صحیح دي نو دا د هارت بیټ کانسپټ په دا ډول دغه لري نو دلته موږ ته دی وایي وای نیم نوټ چې دی وای دی ریسیوز هارت بیټ اند بلاک ریپورت فرام ایچ ډیټا نوټ د هر ډیټا نوټ څخه د خپل بلاکو ریپورتونه دی غواړ د دغه څخه راوړ ترازی دا دغه هارت بیټونه ورته راځي د موږ خو وایل چې دوه نوډونه یو نیم نوډونه دي یا نیم سرور نه چې ماستر دي او ډیټا نوډونه سلیو دي چې دا ستراتیژي ته موږ ته وګورو دغه څخه وروسته وای بلاک ریپورت کنټینز ا لیست دغه دی ا لیست اف ال بلاکس ان د ډیټا نوډ نو دا د ډیټا نوډ هغه ریپورت بلاک چې کوم د ډیټا نوډو د خوا و نیم نوډ سرور ته استول شوی دي دا ټول ریپورت پښ کې دي چې یعنی کوم بلاک کې کوم ډیټا کوم سوی ده کوم زیات سوی ده ډیټا چینج سوی ده نوې ډیټا راغلی ده نه درغلی دا سر دغه نیم سرور ته یا ماستر په دې باندې څه پکې خبرې صحیح دي.